شاه ولی الله رحمه الله تعالی داسې شخصیت دی چې دا مستقل بالتصنیف دی، بلکې داسې یو جامع شخصیت دی چې د هغه د ژوند په مختلفو شعبو باندې کتابونه لیکلی شوي، یوازې سوانح حیات نه بلکې د هغه تجدیدي کارنامې، تفسیري کارنامې او د هغه فقهي کارنامې او د هغه محدثانه کارنامې، د تحریکي کارنامې بلا د ژوند بلا طرفونه دي او هغه طرفونو باندې تصنیفات شوي دي او تر اوسه پورې لا د هغه په ژوند باندې تصنیفات کیږي او لګیا دي. شاه ولی الله رحمه الله تعالی یو بحر بیکران دی، تو داسې سمندر دی چې وی کې نه معلومیږي، وی کې نه معلومیږي، علوم د هغه کې دي، هغه هم د سمندر حیثیت لري، صرف مختصر د هغه د تعارف د هغې تذکره مونږ کوو. مختصره خاکه د ژوند د هغه خدا ده چې شاه ولی الله رحمه الله تعالی د عیسوي په اعتبار باندې په 1703 کې پیدا دی، 1703 کې پیدا دی، 21 فروری او 1703 په هغې کې شاه صاحب رحمه الله تعالی پیدا شوی دی او په 1762 کې شاه صاحب وفات دی، 1762 کې شاه صاحب وفات دی د عیسوي په اعتبار باندې، د هجري په اعتبار باندې 1114 کې شاه صاحب پیدا دی او په 1176 کې وفات دی، 1114 کې پیدا دی، شوال میاشت کې طبقونو میاشت کې پیدا دی، 1114 کې او 1176 محرم کې وفات دی. ټول ژوند دی په دې دنیا فانی کې قمري حساب سره 1 کاله دی ست د پاسه، 61 سال هغه په دې دنیا کې تیر کړي او په شمسي اعتبار سره شپېتو کې سمیاشتې کمې وي، شپېتو کالو کې سمیاشتې کمې تیرې کړي. په دې مختصره زندګۍ کې شاه صاحب انتهایی غټې کارنامې کړي دي، لوی کارنامې یې کړي دي، د چا ژوند کې چې الله برکت واچي نو دې ته صوفیه کرام طی المسافة و نشر الزمان وی، طی المسافة و نشر الزمان، اوږد سفر و تعالی را لنډ کی او ټیم و تعالی اوږد کی. طی المسافة سفر را لنډول و نشر الزمان او وقت ورته الله رب العزت اوږد کی. یو علمی کورنۍ کې پیدا و، والد محترم شاه عبدالرحیم
هغه د مجددي سلسله د هغې خلیفه و مجدد رحمه الله تعالی په سلسله دی کې رڼا راغلی وه او اولنې علم الحدیث راوړونکی هندوستان ته د شاه ولی الله رحمه الله پلار و شاه عبدالرحیم. شاه عبدالرحیم هغه شخصیت و چې د فتاوی علمگیری په تدوین کې موجود و. فتاوی علمگیری چې علمگیر بادشاه مرتب کوله د علماو کمیټي جوړه کړې وه په پای کې د شاه صاحب والد صاحب و و مزاجن د شاهي دربارونو نه متنفر و بس هغه علمي کار کې شرکت کړی دی نور د بادشاهانو د دربار نه ځان ساتلی دی. د شاه صاحب تربیت یې په وړوکوالي باندې ډېر په اهتمام سره کړی و. د 7 کالو په عمر کې شاه صاحب حافظ قرآن و. قرآن کریم یاد کړی او 14 کال باندې وړه دوره کوله. د عمر 14 کال یو چې وړه دوره یې کوله دغې وخت له سبقونه مشکات جلالین دغې ته سبقونه رسولي. په دغه کال د 14 کال په اخره کې او د 15 کال په ابتدا کې ول پلار واده وکړو. بل کال له دوره حدیثو ورسره اخلاق و سبقونه ورته ویل او د تصوف په سلسله کې پابند و. په هغې کې پابند و. د عمر په 14 کال کې په آخره کې فارغ هم شو او پلار ورته د خلافت خرقه هم واچوله خپل خلیفه یې کو. په 18 کال خپل منصب تدریس باندې کېنو مسند تدریس باندې یې کېنو او د خلافت خرقه یې ورته واچوله او په دغه کال په آخره کې پلار وفات شو. پلار وفات شو مزل بدن ته هم پته لګي چې زما څومره وخت دی. د دې وجه نه پلار یې په دونو کارونو باندې تلوار کوله. کارونو باندې تلوار کوله. 7 کاله شاه صاحب ډېر په محنت سره تدریس وکړو. بیا شاه صاحب تقریبا 32 سالو په عمر کې شاه صاحب له حرمینو سفر له لاړو. حج له لاړو او هلته کې پاتې شو. هلته د وخت لوی لوی عالمانو نه سبق وي. شیخ ابو طاهر کردوري هغه ته د حدیثو کتابونه وویل واورول. د روضې شریفي او د منبر رسول تر درمیانه هلته سبق وي د هغه نه او ځینې کتابونه په حرم مکي کې مکه مکرمه کې د بل استاذ نه وي موطا وغیره. او شیخ ابو طاهر دا وی چې دا هندوستانی طالب چې دی د الفاظو تسخی او د سند تسخی به زمانه کوله او د معنی تسخی به ما کوله. د حدیث په مطلب باندې ډېر ښه پوهېده او د حدیث د الفاظو د سند تسخی به زمانه کوله او د معنی تسخی به ما د هغه نه کوله. هلته کې شاه صاحب د الله رب العزت نه سوالونه هم کول مقام هم اهم مقام وي او چې چاته حقایق د شعایرو معلومي هغه د هغه ځای نه ډېره فایده اخیستلی شي.
او زمونږ په شانتي صرف د هغوی چې کم دن و حج او عمره هغه ظاهري سفر او ظاهري عبادت شي او چې کوم حقیقت پسند خلک وي او د هغوی روحانیت اعلی وي هغوی د هغه ځای نه ډېر فیض حاصلولی شي او ډېر سبق د هغه ځای نه راوړلی شي حرمین شریفین چې دي که مدینه منوره ده او که مکه مکرمه ده دا د دین اهم مراکز دي او د شاعر الله نه وي شاه ولی الله رحمه الله تعالی هلته ورته الله رب العزت ته فیضان وکړو او فیضان مرتب هم کو فیوز الحرمین په نوم باندې د فیوز الحرمین په نوم باندې هغه مرتب هم کو کتاب چاپ ته او نور چې الله رب العزت هغه له ورکول د هغه د اعلی روحانیت او د اعلی استعداد موافق چې هغه څه وو چې کامل وارث د پیغمبر جوړول مقصود وو هم په معارف الهیو کې هم په معارف شرعیو کې او هم په حکمت عملیه کې هم په حکمت عملیه کې الله رب العزت دا هغه د استعداد مطابق هغه له فیض ورکو مجدد رحمه الله تعالی یو ځای کې فرمایلی دي چې د علم شریعت دوه حصې دي یو علم الاحکام دی او بل علم الاسرار دی علم الاحکام هغې سره د معاشرې او د سوسایټۍ صحیح تشکیل کیږي او د هغې وحدت برقرار ساتل کیږي د معاشرې د تشکیل اهمه ذریعه وي د هغې قوانین وي دغې ته علم الشرایع وي علم الاحکام ورته وي دویم دی علم الاسرار علم الاسرار چې دا چې کوم حکم شرعي دی نو دا بالکل موافق د فطرت سلیمه سره دی او دغه شانتې مناسب ده چې دغه شانتې وکړی شي دغه شانتې مناسب ده چې دغه شانتې وکړی شي دا علم الاسرار مجدد رحمه الله وی وارث د پیغمبر دا دی چې هغه ته دا دواړه میلاو شوي علم الاحکام او علم الاسرار چې صرف علم الاحکام ورته میلاو وي وی دا کامل وارث د پیغمبر نه دی او چې صرف علم الاسرار ورته میلاو وي دا موی کامل وارث د پیغمبر نه دی چې دواړه ورته میلاو وي نو دا کامل وارث د پیغمبر دی چې د کومې خبرې تاسیس مجدد رحمه الله کړو د هغې خبرې تکمیل شاه ولی الله رحمه الله وکړو چې د کومې بنیاد هغه مجدد رحمه الله تعالی ایښی و نو د هغې خبرې تاسیس د هغې تکمیل شاه صاحب رحمه الله تعالی وکړو شاه ولی الله رحمه الله چې خپل وطن ته راغی شاه صاحب چې خپل وطن ته راغی شاه صاحب ډېرې تجدیدي کارنامې وکړې ډېر کارونه یې وکړل یو هغه نصاب تعلیم بدل کو د مدرسو چې کوم نصاب تعلیم و نو په هغې کې یوناني فلسفه منطق دا انتهایی زیاتو او نحو او صرف انتهایی زیاتو
دا علوم عالیه مقاصد ګرځول شوي او چې کوم علوم عالیه و هغې ته توجه په نیش حساب وه. چا به تفسیر د سره ټچ کوونه قرآن راغستنه د سره تفسیر پیژندوم نه او په حدیثو کې چې ډېر به په بره لاړل د مشکات نه بره تګ نه و چې مشکات په چا ووایي بس دا لوی محدث و. شاه ولی الله رحمه الله تعالی هغه په نصاب تعلیم محنت وکړو. نصاب تعلیم باندې محنت وکړو. علوم ادبیه نحو صرف د ضرورت مطابق کې ښودلی شو. دارنګې منطق فلسفه د ضرورت مطابق کې ښودلی شو او د هغې مقابله کې یونانی فلسفې مقابله کې شاته په هغې باندې چې کوم ځایونه د نیوکې وو نو په هغې یې تردیدات وکړل چې د خلکو په ذهن کې د دې غلطیا راسخه شي چې دا ټوله ټیک نه ده او هغوی داسې ګڼلې وه لکه قرآن او زور یې وله ورکړی نو شاه صاحب رحمه الله تعالی به قدر ضرورت هغه پاتې کړل او په حدیثو کې خواري وکړه. موطا به پړاوله د هغې شرح یې ولیکلې مصفا مطوع او دارنګې مشکات بخاري مسلم د حدیثو علم هندوستان ته راوړو. مخکې به علما د مشکات نه بره نه تلل فقه به یې ویله او بس مشکات پې ویو او نور به په بره باندې نه ته د ډېرو کتابونو تعارف شاه صاحب وکړو او چې کومې غلطې خبرې مشهورې وي رسومات او بدعات نو شاه صاحب په هغې باندې چې کمدنو رد وکړو. اگر د هغې تردید ګران کار و په شاه صاحب قاتلانه حملې شوي دي او ډېر تکالیف شاه صاحب ته رسېدلي دي. په خپله دا ذکر کوي چې د قرآن کریم سره شغف او محبت زما د وړوکوالي نه و. د هغې وجه دا وه چې زما والد صاحب به د قرآن کریم درس کو بغیر د جلالین او د بیضاوي نه هغه به صفا قرآن مجید نه درس کو عوامو ته به یې کو رکو یا نیمه رکو درس په هغې کو او زه به په هغې درس کې پابندۍ سره کېناستم وی د هغې اثر په ما باندې راغی چې د بیضاوي د تفسیر او د جلالین نه هټ کر متن د قرآن زده کول ضروري دي. متن د قرآن باندې ځان پوهه کول دا ضروري دي. نو ما هغې له زور ورکو او شاه صاحب بیا په لویه تجدیدي کارنامه وکړه چې په عجمۍ کې اولنۍ ترجمه شاه صاحب په فارسۍ کې ولیکله د فتح الرحمن په نوم باندې. په دې باندې په شاه صاحب فتوې هم ډېرې لګېدلي دي بلاشتې چې د الله کتاب یې بدل کو فارسۍ ته یې واړو غټې فتوې په شاه صاحب لګېدلي دي په دې باندې او د دې د وجې نه شاه صاحب ته تکالیف هم ډېر رسېدلي دي د بادشاهانو د لاسه او د علماء سو د لاسه د هغوی نه ورته تکالیف هم ډېر رسېدلي دي. خو په خپل ژوند کې شاه صاحب غټ کارونه کړي دي انقلابي محنتونه هم کړي دي. خپل د ژوند حالات خپل هم لیکلي دي شاګردان هم لیکلي دي خپل حالات په خپله لیکلي دي. یو مختصر رساله یې لیکلې ده تقریبا 35 کتابونه یې لیکلي دي 15 فارسی او عربی کې قیمتي او علمي کتابونه یې لیکلي دي په هر فن کې او په هر فن کې د مجدد حیثیت لري او د یو انقلابي تحریک او جماعت بنیاد یې ښودلی و.